وزیر نامانه چا باجوا خدا را خو مانه نا چکوٹ لخه ده پیچه گه گی شیری کبا پنما ده یغی علا چه دیر مربان و بخشید گای دای حکینانا چه ده وزیر اتمنزی کوم زوانون سپینجیری علمون او دومره قربانی جهاد و جهاد وکړل او مقصد دای کا چیرې یونیم په دالیار شه ورته یای چې کاروان را اونوی نو خامہ خا و کاروان تا غ په لیار شه څو ورته ای دی دل په مو مشر باندې کړي چې غلط نه ځاږي شه ایونیم شای ور کا کیږي نو تو څه په دای وای و شی باندې ته ګینن زړه نه خوره نن خو ټیک تو دا د اتمنځي خبره دو ی دو خپل کومي او د مو د شکتې تور ساره یې د گاول یې وې وېستې پلوسین اکسې وی میز په کاغذ سره وړي وی سپینجیری مې په پر یو دینه پروت وی دا اقبال وزیر ورتا ویل چې زبر سره پړوسی یو هیڅ نشتا خو کمی ښه په وخت سره داس پتا وای چې دا وزیر یو نه دی ورتا په خدای کا سام دی چې دوی د مول اسکار دی دلای وو چې د په برتن کې ور کی خاتلی وای خو دا پتا نه و میز ویل چې کله نیمه کوم نانګ په وکو لیا خیرات په وکو غټه تبایی او جوړا شي کا نه وی پتا انډیا د تا میس چیلنج ورکاوی چې ته د مسجد نوم به اوداسا وخلا چې تو دا ور کی دراسی کانا خو ته سودا خبره چې 14 اگست خبره روغلا ډیر دې افسوس خبره دو 14 اگست آ خلق مناو کاوی چې 14 اگست یې ویل آی وی هر و دل آی وی د مو د سکول د بچی نه پښتنا وکا درس سوا شپه تو رځې دی پداکشه څور ویدای پداکشه نور څه نه دی باج وزدا غړي دای زدا غړي دی چې دا ګوډ دای دا بیډ دای دا سلندر دای دا امن کمیټي دو دا سورس دای دا آی ایس آی دو دا سنسر دو دا پکوړی دی دا کرپی دو دا لن مانسای دا بم د مګادو یمو یمو بچی خو داس دا کړی دی په کول سی واور دروسی او تا ځندره وخله خو وتا تا خو می سیخ کړي چې زری په پیوې ځنده په لگاول رکاوي او یو گاڑی تا یو گاڑی تا 5000 روپے دے دغ دینہ غلار گیٹ پر رکاوے دیاڑی سائی دیاڑی جوڑی جی او چلس وستا وای نو ان شاء اللہ پاستین کوم دا یو دای وسرو وی شوای دای او وسرو به دور شوای دای دا دار خلق به مطلب نه پیدا چې دا خلق سیره کو چې امن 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 ځای شای دی بلار د سواد په وړ کی چې کلا روغ لا فانا بادي سیره وګړې وی چې امن غواړو امن غواړو کله غوړې می سالور کولا یای چې امن غوړي امن غوړي دلتا دا خل چې روغلای دای دا په خدای کسان ته ښیه پورا نه دی روغلای چې مو ته امن غوړي لاس کولا وزیرستان ورته خالی شو چې اچه زړه کاولا وکړل اچه څه یې غوښتل یا وکړل بازورینا رنگ کورینا رنگ ځوانون په جلینا سنوز او مقصد چې خل په ګولې مړي جي او دای نن رتایای چې 14 اگست مناو کا آی های آی های ایو اقبال وزیر تو دای و خبره وکا امیس با کلی شه چیره چانا یو چاره دور تی پک وڑای و بیا جاخ پس کڑای و چه ده عزیزه پڑای ده پریکا پا چاره دور تی پک وسه شکه مایه نا نو پا دا فاو زلور شی دا ډیر به وفا دای دا ډیر من خور دای دا ان شاء الله اخال چې د دمل غړای دای دای په ګولې ویز دی او دای کلا کلا میشا خلق وایي تیارا تو سو پپلون کی ساڑی ہے تیجاز نہ وگا نہ رکڑا ہے تیجاز سرنگ پہ وگا چھے تو سارا ہی دیتا دائی او گرزی دیتا سارا ویر سارا پنڈی جی دیتا سارا ویر زبا کیم نہ مویر تا ہوئے ہیں چھے با دے وگڑا نہ دا جی خدای دے مدے ملکا چھے کی دے آخی دے خڑے ہیں بھائیو سی نو مشتا جواز نہ جوڑی جی انشاءاللہ وزیر کوم تا میش ڈاڑگرن آور کاوی چھے ماسید کوم اوال رزنا در سرا بھی لوڑ دائی بیا در سرا بھی لوڑیا کہ نوی تا اعلان رو تاوکا چھے زن وڑا باچون دے تو دے پورا ودخ دیتا روالا کانا زد تنبیر رو برا کانے رو برا انشاءاللہ
ce păi văd și o gama în aderasi, masit, inșala de tu vrur dai, data o de hpăl ma fa de pura, halk waziri isti malavi, masidu isti malavi, iahe pe dachșișe, gata mindaliedu, gata mindaliedu, miji inșala, de miji mașar, mândur paștin, iah da se sabac rutavelai, da se tărbiet iero galai dai, da de mândur paștin de teric, ia de mândur, e da num tădai, da amân dai, o da suci dai, da fecăr dai, o da huatan ta, o de mine, o de vrărvale, hoștăl di. Nu de dăgă, mălgări o nur ha khabara gavi, o da schasă, khabara khudire di, aici, gândă aritmă dărta gavala.